السلام علیکم زمانوں ابراہیم اختر دے زما دے کال ای ڈاکٹر 2018 کے ففتھ پوزیشن نہ اولے دے دے پارا سکون نہ اول اللہ تعالی شکر ادا کر زما دے قابلیت اور مال دا ابیلٹی نہ کڑا زما پوزیشن وا مستو اور دے پاس پر والے دا خپل شداراں نو شکریہ ادا کوما چا گئی مال دور سپورٹ اور انکریمنٹ بارا کو دے پاس دا ایف سی اکیڈمی دا گئی مینجمنٹ دا گئی چران نو دا گئی شکریہ ادا کوما چے زما فائنینشلی اسپیریچولی اور زما مال ما سره مهنت کوم کولو چې هغه ما ته شروع نه ویل چې پوزیشن واسته شي او الحمدلله ما دې کار پوزیشن واسته